ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. زما عزت مندو حاضرینو مسلمانانو مشرانو امزولو او کشرانو او خوشا کورونو کی غوک کی خودن کو میندو او خویندو تورسرو الحمدللہ ثم الحمدللہ. دا اللہ تعالی پلوی مہربانی بانی لوی فضل او کرم او احسان باندی دے پروقار او بہترین تقریب کی چاغا دا قرآن کریم دا ختمونو پا سلسلہ کی دے باجوڑ جار ڈاگ مدرسہ نور الفرقان کی مقرر دے او زمانہ مخ کی زمارونو بیانات اکڑل او موتاسو اکتل دغ بچی چاپ ناظری سرا او چاپ ترجمی سرا او چاپ حفظ سرا دا اللہ تعالی اخیرانے کتاب کلام قرآن کریم قرآن مجید رسولیو آغی کی منگ راجمیو رونو دا پروگرامات او دا جلسی اجتماعات دینی دی کس مقصدی کلچی د مقصد نا سڑے اوڑی نبیا ستڑی کیگی او چې مقصد مخی تی نو اس تڑتیا او ستومانتیا
دا بندن محسوسی. موسیٰ علیہ السلام او داغ شاگرد داغ خادم چې د علم په سفر کې روان شوي دي د خضر علیہ السلام ملاقات پسې وتلی دي نو چې کوم ځای د خضر علیہ السلام د ملاقاتو چې داغې نه اوړېدلی دي نو لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا منگ د ستړیوالي سره مخامخ شو ستومانه شو ستړي شو په دې پروګراماتو کې لوی مقصد هغه د الله تعالی رضا د الله تعالی خوشالول د الله تعالی د نعمتونو شکریا د الله تعالی لوی بڑائی چې هغه سبب د خوشالو دی په دنیا کې هم او په قبر کې هم میدان محشر کې هم دی کې دا مقصدی لکه د بچو مور او پلار خوشالی نیاو نیکو جندی خوشالی ترونا ماماگان خویندی رشتہ داران متعلقین بلکہ استادان اغاوم خوشالی چی زمنگ محنت دی ثمرونی والا او زمنگ دی اونی میوونی والا زمنگ محنت چی دن اغا اثر راوڑو نو کل چی دا اللہ تعالی دا نعمت شکریہ ادائشی نو اللہ تعالی نعمت نور سیوا کئی اور رسول اللہ فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم ان القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد اذا اصابه الماء زلونو تا زنگ لگی لکا سنگ چه اسپن تا اوب ارسی اواغی تا زنگ لگی قالوا وما جلاؤها یا رسول اللہ صحابوی اید اللہ پیغمبرہ اید اللہ لگلی شویا اسپن تا چه زنگ لگی نو اغا پا اور کے تودکڑیشی ما توڑو بانے سٹکونو بانے اوالیشی نو زنگ تل رکڑیشی نو تاسو چې وای زونو ته زنګ لګي نو د زونو دا زنګ با په سبانې لري کیږي د دې علاج بسوي رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل بکثرت تلاوت القرآن و بکثرت ذکر الموت او کما قال یو د قرآن کریم پر ډیر ډیر ویلو سره د زونو نه زنګ لري کیږي او بل د مرګ په ډیرو یادولو سره نو پدی مجالسو کی منگ سنور سنزوتو زمنگ مشایخ زمنگ اکابر منگ تا قرآن و سنت و علم دین فقہ شریعت احکام اغا خودلی دی او دائرہ طویلی دی چی دا رسول دی او اللہ دی توفیق نصیب کردی چی منگ داغی اغا امانت اغا آدا کو کمزوریو او لکس دی اللہ پڑیر سبانی منظور او قبول کی او زو دا ډیر واما مخامخ خبرې نه دي تعلیم المتعلم یو کتاب د چې طلباء تام پای کې زو واقعات ډیر واما قیس رحمت الله علیه الله دی غریق رحمت کی ویمن چې کله د فراغت کالو نو زما یو ملګریو نو می خالاله شیو سیدو کی او الکان خوشالو او زی او طرف تناستو مما جڑل زمان ملگر مالا خوال رالی زورمنڈے محتمم سے بیوتوی فضل معبود مولی سے اللہ دی غریق رحمت کی مالی دلیو دا خیال دادی چیکن دل سوک راغل ندی یا نوی کپڑی ندی کڑی یا پیزار ویزک زمان نوی کپڑیم نوی زمان پیزارم او سوک راغلیم نو
وی ما ته وی چې کتاله څوک نه دی راغلی مالم نه دی ټول خبرې راته وکړلې نو ته ولې جاړې نو ما ورته وی چې دا الله بنده په دې نه جاړم په دې باندې چې دا لوی امانت هم راواغسته دا به رسو څنګه او دا به څنګه چې د خدای مخلوق ته د انسانانو ته به رسو څنګه دا ډېر ګران کار دی د هغوی ته پته وه نو زړونو ته زنګ لګي دا زنګ په څه لرې کېږي دا د قرآن کریم په لوستلو باندې الحمدلله د جمعې نه او جمعه کې جمعې نه په رئیسته باندې او اوس هم د قرآن کریم خبره وی ما هر چه خواندیم فراموش کردیم اللہ حدیث یار کا بار بار میں گویم ایش القرآن رحمت اللہ علیہ بویدہ ڈیر ہوئی نوری قسی قطاری نرازی دا اللہ تعالیٰ کتاب دے قرآن کریم قرآن مجید دے دا بویل غواری دی سر دزنون نزنگ چی دن اغل لکی گی او بل دا اخیرت پہ یاد دا مرگ پہ یاد اولو سرا دزنون نزنگ لکی گی نو پدی مجالسو کی دا تذکیری وی دا مرگ تذکیره وی چې ځان ته آخرت چې دن رامخې تکو لوی مقصد پدې کې د الله رضا ورضوان من الله اکبر لغون رضامندتیا د الله چې ملاو شي دا لویه ده د هر څه نه دا لویه ده او د جنتیانو باره کې راضي رضي الله عنهم ورضوا عنه الله دې زما او ستاسو ته خپل رضا نصیب وګرځوي الله دې زما او ستاسو نه رضا شي او ورونو دا پته نه لګي دې مجالسو کې ځان حاضر وی او په توجه سره متوجی کې ناستل او خبري یادول چې سو ویل شول تش आवाज ته نه قتل یا نور څه ته نه قتل خبرو ته قتل او دا یادول او بیا په خپل زندګۍ کې انقلاب راوستل چې دا خبرې مې واورېدي دا به اوس عملي کوم الله الله رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه اغیب یو بل توی تعالو نتذاکر رازی چې یو بل سره د دین مذاکره او د دین اړول راړولو کو او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ان الایمان یخلق کما یخلق الثوب الجدید ایمان زړیږي لکه څنګه چې نوې جامه زړیږي جددوه بلا اله الا الله تاسو د لا اله الا الله په بیان باندې د دې په تفصیل ویلو او ریدلو باندې د خپل ایمان له تازگی ورکوي جددوا ایمانکم بلا اله الا الله زکه خو سلطان باہو سے وی یقین دانم دری عالم کہ لا معبود الا هو ولا مسجود فی الکونین ولا مقصود الا هو چتیغی لا بدستداری بیا تنہا چغمداری مجو از غیر حق یاری کہ لا فتاح الا ہو وہ یقین دانم زما خدا ایمان دے دا یقین دے دری عالم چپ دے ٹول عالم کی کاغد اسمانونو کدزمو کو نظام دے زمن پا نظر راضی او کا نرازی یقین دانم دری عالم کہ لا معبود الا ہوں چھ معبود دا عبادت مستحق و لائق بید اللہ تعالی نبل سوکو بید اللہ نبل سوکو نشت دے ولا مسجود فی الکونین ولا مقصود الا ہوں دا سر بصرف و صرف یو اللہ تا لگی مسجود اغا دے منگ باغت سجدہ کوبل چاہتا بسر نہ لگی ولا مقصود فی الکونین الا ہوں عباداتی پروگراماتی پدی ٹولو کی مقصود بد اللہ تعالی رضائی قصب اللہ تعالی طرف تین بابا چلا سوی خدا جانتا ہے میں کیا چاہتا ہوں صدا میں خدا سے خدا چاہتا ہوں وی اللہ تا پتہ دے چھ سغوارم اللہ نا اللہ غوارم چھ اللہ ستا رضا چھ دن اغا نصیب اگرزوا نو یقین دانم دری عالم کہ لا معبود الا ہو ولا مسجود فی الکونین ولا مقصود الا ہو اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم اللہ تعالیٰ چے دے بل سوک متصرف اختیار من نظام چلون کے نشتے دے بید اغنا اغا امیشہ جن دے نظام چلون کے دا عالم دے سنبالون کے دا عالم دے بل سوک دے نظام چلولو والا نشتے دے دا آواز بلگی دو
کتابونو کې لیکلي دي زی تصرف بھی ہے معزون بھی ہے مختار بھی ہے کار عالم کا مدبر بھی ہے عبد القادر استغفر اللہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ بارہ کی وی تصرف دے والا اختیار دے والا او د نظام چلون کے دے شیخ عبد القادر جیلانی نظام چلون کے سوک دے رونو دا آوازونه بلګېدل را مدد چلوی ازوانه د بغداد شای میران او زور د زیات دارچان او دارچان پهلوانه او ما نیولی لمن ستا ده یا الله پنځپیر شیخ القرآن رحمت الله علیه غریق رحمت کا او داغه شاگردان په دې ځای مشران مشایخ اے د باجوړ خلقو اے د باجوړ خلقو د دې علماو قسم په الله که شکریا هم اونکړه الله بدن د عالمان واخلي دا بدن بوزي ویسا شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ بوئی قی اغا وی شکر ستوئی وی صید المفقود او قید الموجود دا کم چی موجود دے دا زان سر اخکیل کول غواری او دا کم چی مفقود دی نشتی اغا زان لا خکار کول غواری دا با پا شکریہ سر کی دا شکریہ سر چی دن اغا رازی دا یادو ساتی دا دی فکر کی رانشی دا دی سوچ کی رانشی چې دا مولیان دی اوزگار شوی دی دا دی بلکار نشته دی یادو ساتا دی سعودی تتلیشی دی دوبای تتلیشی دی مزدوری کولیشی خو اللہ دی نکی او بیا دی نکی کدی دا محنت زما استا بچو سر پری خودو لس اتکالا لری خبر دا دو دری کالا پس گورا دا الکان او جنکای وارولوی طول با یهودیان عیسایان اندوان سیکان بریلیان شیعگان روافظ خبیثان طول ہندوان بت مت والا طول دغه غیریت ته بچیدن هغه ورغلی وي د دې فتنو د فساداتو د وجنه دا سکان ټول چې دی دا د قرآن او سنت په درسونو باندې دی او د اسلامی نظام او د اسلام په خبرو باندې دی او د دې مدرسې د جماعت په تعلیم باندې دی سبانه دی رونو د دې په تعلیم باندې دی نو هغه وای او بیا عجیبه خبره کوي وی چوتی غیلا بدسداری چوتی غیلا بدسداری بیا تنها چغمداری کله چې د لا اله الا الله توره د پلاش ولا نو یوازې راروان یا قبر ته نو خفه نشي پرواو نه ساتي چوتی غیلا کله چې د ایمان د توحید د لا اله الا الله توره د پلاس دا بیا تنها چغمداری خو مجو از غیر حق یاری کے لا فتاح الا ہم بید اللہ تعالیٰ نا بلچا سرا د خدای تو مینا محبت د الوہیت مینا بنکے دوستانہ بنکے زکا بید اللہ نا بل سوک فتاح نشتے کلاون کے د مصیبتون نشتے دے لرکون کے د مصیبتون نشتے دے کلاون کے د رحمتون نشتے دے فرمائی رب العزت سورة فاتر کی ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لها وما یمسک فلا مرسل له من بعدی اللہ چی پچا دا رحمت دروازی کلاو کی نسو کی بندو لے نشی او چی پچے بند کی نسو کی کلاو لے نشی او دا دا بریلیانو اسی آواز جو پکڑے گا اللہ چوڑائے محمد جو پکڑے محمد چوڑائے گا کون ایچے اللہ رونی سے محمد بے اخلاص کی وچے محمد رونی سے سک بے اخلاص ہے نا دا تصرف او اختیار دا نشت دے دا اسباب و نبرام دا تصرف اختیارات چے دن اغا نشت دے رونو خبر میں سکولا دی مجالسو کی رات لل اخپل ایمان مضبوط اول جددو ایمانکم بلا الہ الا اللہ دا لا الہ الا اللہ پا تذکری بانی خبر ایمان لتازگی ورکو یا الحمدللہ داد جماعت اشاعت توحید و سنہ دا غی پا درسنو کی دا غی پا بیانونو کی او دا غی پا ناس دا اولالا بانی دکا مسئلہ دا چہ دا اللہ تعالی وحدانیت او دا اللہ بڑائی او دا اللہ لوی او رنو دا تو طول قرآن کریم موضوع دا البرحان کی زرکشی رحمہ اللہ دے یو عالم قول ذکر کردے دے یو عالم نا تپوسو شو ابو طاہر سیبنا ورتوین لکل کتاب ترجمہ فما ترجمت القرآن دا ہر کتاب یو اہم ٹاپک اہم موضوعی دا قرآن کریم موضوع صدا دا دی اہم مسئلہ صدا سرکردہ مسئلہ صدا اگوتوی ہادا
بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا انما هو اله واحد وليذكر اولو الالباب. د سورت ابراہیم اخرنے آیت و توی وی هذا بلاغ للناس، دا قرآن کریم دا رسول کتاب دے، دا دا تبلیغ کتاب دے. هذا بلاغ للناس ولينذروا به او الناس ویلے دے. یارونو سی ویلی دی تاسو زما په خبره پوهیږئ که بس کما؟ زما خیال دی تاسو قاری صاحب دی او مفتی صاحب داسې ستړی کړي یئ چې ما ته وی چې تاله پکې مونږ ځای نه دی پرېښودی. بس پکو ستړي دي که نه؟ ستړي شوي دي. هذا بلاغ للناس، هذا بلاغ للناس. الناس ہوئی سی ہوئی الناس ہوئی مولیانی صرف ندی ویلی گورے، عربی ندی ویلی، اچھتی طبقی والا خلقی ندی ویلی، عرب دی کا عجم دی مولیان دی کا عوام دی ہر طبقی والا چی دی. هذا بلاغ للناس، هذا دا قرآن کریم دا رسولو کتاب دی، دا دا تبلیغ کتاب دے خلقو تا. وَلِيُنذَرُوا بِهِ او چی دا خلق دا اللہ دا کتاب پا بیان سر اویرولی شی دا نارواو دا ناجائزونا. وَلِيَعْلَمُوا او چی دا دی خلق یقین راشی انما هو الہ واحد، چی یکیو اللہ معبود دے، متصرف دے، اختیارمند دے. انما هو الہ واحد تب خبر کہے سوک با مخالفی خو ولیذکر اولو الالباب، اخیاران بچ نغی و سوچ و فکر کئی او نصیحت بچ دن قبلئی. تا خبر کوا ذکر ان نفات الذکرام، تا نصیحت ورکوا یقینی خبر ادا چی نصیحت فائدہ ورکی چالچ ورکی. یو توجیح پکی دادا یو مانا پکی دادا. ذکر ان نفات الذکرام. ارنوم امام رازی رحمت اللہ تعالی علیہ تفسیر د سورت ہود کی نکلی دی پا اللہ تعبدو الا اللہ بانی. اللہ تعبدو ماتا متوجہ شئی جی سبانی اگا مانا کئی بے اللہ تعبدو الا اللہ. اللہ قرآن کریم را لے گلے پدی مسئلہ بانی تفسیری کتاب دے دام چھ اللہ تعبدو الا اللہ. کد بدن عبادت تے، کد جب عبادت تے، کد مال عبادت تے، دا بچا دا پارا کی گی. نظر و نیاز منخترہ مدد چچا دا پارا اللہ دا پارا. اے موز سجدہ اللہ تا. التحیات للہ والصلوات والطیبات، دا جب عبادتنا دا اللہ دی، نو دا بدن عبادتنا دا اللہ دی، نو دا مال عبادتنا دا چا دی؟ دا اللہ تعالی دی، دا اللہ دی. دی زبان امام راضی رحمت اللہ علیہ زبردست جملہ وی هذا التاویل یدل علی اللہ مقصود من هذا الكتاب الشریف الا هذا الحرف الواحد فكل من صرف عمره الى سائر المطالب فقد خاب وخسر. وی دا دی مانا نا معلوم شولا چه دا قرآن کریم مقصد اگر دا مسئلہ دا نو چاچ عمر دا دی پا خلاف کی اولگو دا سڑے تاوانی دے، دا سڑے نامراد دے. نو معلوم دا شولا چچا دا مسئلی دا توحید دا پار اخبری زندگی اولگولی او پدی مال و دولت اولگو بچی پدی قربان کرل، نو دا سڑے ہم کامیاب دے، دا زنانا ہم کامیاب دا ٹول خلق بیا کامیاب دے. ہر سوک چیوی چی دی دا پار اخبر زندگی چی دنو اغا لگئی. اللہ تعبدو الا اللہ. اللہ یرونو حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیجے نہیں گا نا سوک دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرے تھرو اور رضائی رو ریم دے امزولتیا کے دے. اسے تاسو تا دی پورے خبر اکو ما چے تاسو دی پروگرامات تو کی یاد دی علماء کرام سرا دی حق پرستو سرا ادری گئی، نو دا فکر کرا نولی چه دا دی اجر و ثواب نشت دے، دا دی فائدہ نشت دے. رازی زتاوستا یو نقشہ راوالم داڑی رو اگدہ نقشہ دا. حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان نراوڑو، مسئلہ نمنلا اول کی خکار لطلیو تورا غشے لندہ غیر آغستی دی عرب خکاریانو راروان دے واپس دخکارنا
د صفا ډیرای په خوا کې تاسو متوجي څوک چې حج عمرې لته دی صفا ډیرای مدل صفا او مروه ان الصفا والمروه من چانه دلیدلی الله دې بنو ویني سره زمونږ نه بار بار د صفا ډیرای په خوا کې رسول الله سلام آرام کوي ناشته ابو جهل لعین خبیث دی راغی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کنځلې وکړي بدر دی وته وي اسی تاسو نه تاسو کوم د رسول الله سلام په اخلاق پشان باندې اخلاقی بسوک پیدا شي وای راته داغه پشان اخلاصمن بسوک پیدا شي نشي پیدا کېدی اخلاقی اخلاصمن یرا د مخلوق په صفاتونو کې چې صبر صفاتونه اعلی دي په هغه ټولو 100/110 150 برا کنه باوجود د دینه د رسول الله صلوات و سلام اخلاق دمرا لیکن د مخالفت تو ګورا بد اخلاقه تو ګورا دا ځکه وایم دا اشاعت والا سختی کوي دی دا کوي یلکه مونږ چا په ډانګې راغسته دي خدرته ویل چې شرکیات مکوا بدعات مکوا او دغه رسم و رواج غلط کارونه مکوا او د قران او سنت پرانا کې موږ د دې بیان کوو رسول الله صلی الله علیه وسلم صبر وکړو پښتانه وې د صبر می وسی خوګي اسه ونوي یو زنانه دا خبري واوریدي عبد الله ابن جدعان دا یو مشرک خو فسادی نو روانکار نو د وینځوا اغه د خپل کور په چت باندې په کور باندې دا خبري واوریدي حمزه رضی الله تعالی عنہ روانو دی ولا आवाज ورکوي یا ابا عماره لو سمعت ما لقيه ابن اخيك محمد من عمرو بن هشام ابي جهل ارمان چې تا هغه خبري اوریدلې وي چې ستار وارت ابو جهل وکړلی دیوته یې جنې څه چللې وی سبه وشتمه واذاه ستار وارت کنځلې وکړي بدر دی وته وی تکلیف ولا ورکو زمار وارو ته سووي ایسه ونوي ها ورګه ته ها پختو غیرت پکې وو پدې معنا سره روان شو د بیت الله خواته چې راو رسیدو دا نمبر 10 یو ابو جهل د بیت الله په خوا کې د خپل تبر د خپل خاندان بنو مخزوم سره ناستو حمزه رضی الله تعالی عنہ تپوس بپوس دیس چې ټش شو تندیله لیدر اخلاص کړلا دا ابو جهل او په ابو جهل باندې ویني روان شولې خلق را پاسې دو امبړ چمبړ کیږي او د حمزه رضی الله تعالی عنہ دی आवाज تا وګورا ورته وای انا على دين محمد اقول ما يقول لو استطعت رد علي ذلك زد محمد په دین شوما صلی الله علیه وسلم دا هغه خبره زما خبره ده او کستا طاقت نو تا چې زما وارته دا بدر دی ویل هغه زما مخ کې وایا اوس راته وایا جګړه جوړې ده ابو جهل وی ها کینه 420 خو غنه ها ما او پښتانه وی ساروی ته د خپل چاړه په وبو کې ښکاری دته خپل هغه بد کار کېدلو وی دا د دروازه تما سویری دی ابد ته چاره رسولي حمزه سے روان شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی روارو بدل می درواغستو بدل می درلا رسول الله سلام وی کاکا جی ز پدی نه خوشاله کوم بدل غستو باندې ایمان راوړه سراوړه او ما خپل आवाज لګولې دي ما خو الته چلو استلې دا او بیا داسې کلک د رسول الله سره اولاد دی صلی الله علیه وسلم او جنگ احد کې چې شهید شوی دي نو جنازه خو یو ځلی خود د اکرام د وجنا رسول الله سلام به د نور صحابه جنازه کې خدا او په حمزه رضی الله تعالی عنہ باندې او یا جنازي محمد رسول الله کړي صلی الله علیه وسلم ما او تا ته سبق دی د دې سیرت د حسینا سبق دی سبق دا دی چې د علماء کرام سره د حق پرستو سره د نیکانو سره ملګری شه
نو الله به د دنیا او آخرت د خوشاله وګرځي. الله به د دنیا او آخرت د سو وګرځي. زمام رضی الله تعالی عنہ یو صحابی دی، لا ایمان نه دراوړي، میلا دا رسول الله سلام په میلو ګرځیدو. د نبی علیہ السلام تر ابو لهب سکتر دی یا نا سکتر دی، قولان للعلماء. ترو کانی وسره دی او جولای کی اچولی دی، او رسول الله صلوات والسلام یوی خیمه تا یو تنبو ته سرخ کار کوي. یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا. اے خلقو تاسو لا اله الا الله وای تفلحوا، کامیاب بشئ. سب شئ دے کانے راوالی او پکانی گزار کئی. دغه سړی چې د خیمې لراغه او رسول الله سلام چغه کړه او د کاڼ راواغستو، دی وی خبردار زما د خیمې مخې ته گزارو نه. غیرت دی پښتو ده. هغه زر کاڼې وردل مشرک ډیر سخت ډرپوکي دا ډیر سخت یریدونکي د باندې چې لوګ نه راځي شاته هږي کاڼې کې خودو چې وخت تیر شو رااله دغه سړی رسول الله سلام تکي ناستو. پیژنې او پیژندما نبی اسلام وینا وی پلانکه میله کې چې تا خیمه ته سر رادن نه کو چغه دکړو سړی کاڼ راواغسته مې گزارو نه کې زه هغه سړیم کلمه وای زه ایمان راوړم. معلومه دا شولا چا چې د دیندار د حق پرس مرسته کړی دا هغه سره ودرېدل دی، الله ته ایمان نصیب کړی دی. هرونو پوهیږي که نه پوهیږي؟ دا چې یو حصہ در اخلم دا د ختمېدو نه ده. دریاب دی رونو، دریاب دی. تاسو په خپله وایي علم دریاب دی. خو پښتانه سوی وی خان نواب د خپل کلی، میا مولا د بل کلی. خان نواب د خپل کلی، میا مولا د بل کلی. دا ولی بس وی پښتنو کې مشوره دی دی جهنم کې یو بل د خپل راکاګلو د پاره ډیر شي دی، بل چا ضرورت نشته دی. د یو بل پسې منظم نه کوي کنه. زه خو افسوس دا کوم، مال دا افسوس راشي. وی وزیر خپل پکار دی आवाज لګي، ایم پی ای ایم این ای د خپل خاندان د خپل کدي پکار دی، ناظم خپل پکار دی، ډاکټر خپل پکار دی، وکیل خپل پکار دی، جج خپل پکار دی، ایس پی ډی ایس پی دا خپل پکار دی، پلانکی خپل پکار دی. خو چې کله علم نراشي دا دبل کړي یلا که دلته وای چې بھائی په خپل خاندان کې خپل عالم پکار دی چې زما ته په خاندان کې هغه اولاړي. ایرونو دا خپل چې تاسو کوم د قران او سنت د مدرسې د تعلیم سره مینا ده، دا مینا ګوره ختم نه کوي. اور رب کائنات فرمائی یا ایها الذین آمنو، اے ایماندارو، قو انفسکم و اهلیکم نارا، خپل ځانونم د جانم نه بچ کئ، خپل اهل او عیال او خاندانم د جانم نه بچ کئ. او دا د جانم نه بچاو په کم تعلیم باندې راځي؟ د مدرسې او د جماعت په تعلیم باندې، د قران او سنت په تعلیم باندې. زدا نه وایم چې عصري تعلیم منه ده نه، خو اسنه چې ګوره خرتل او د خکرو پسې او زمیدار کاکا ته وګونو مرېبل اسنه چې ته بیا داغي هغې ته اوچت او اعلی تعلیم وای. اعلی تعلیم د قرآن او د سنت دی. رونو یو تپوس کوم، جواب راکړئ. تاسو چرته لیدلي دي چې فلانه مدرسه کې طالبانو محتمم صاحب و، ناظم صاحب و، استاذ و؟ وایي راته په دې سکول مونږ راتېر شوي یاره، زه بدي نه وایم او زه پرې راتېر شوی ما هم ویلی دی. د الله کتاب مې مخې ته دی. چاته پنسل استاجي وایي، چاته بالپن استاجي وایي، چاته ډرام استاجي وایي، چاته کولر استاجي وایي، چاته سوزکې استاجي وایي. دا زما د مخې دا وجه ده چې خیر ورته نه نصیب کېږي. زمونږ استادان د سکول چې مونږ وویني په تاسو مونږ فخر کوو. دا د هغې حسن ژوند دی، الله دې پکې صادق کړي. وایي مونږ تاسو ته ډېر خوشحاله یو. دا ستاسو وخت وې څنګه اوس هره روستنی ورځ د مخکینه نه بدتر وي. دا ولې؟ دا د دې ټیویانو، ویسیارونو، فیسبوکو، کیبلو، موبایلو، سوشل میډیا. زما استاد زنانه ته هغه خپل ثقافت راورسو، خپل چې تہذیب ورته وایي هغه راورسو. اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، نئی تہذیب کے انڈے ہے گندے، ہوئے اس قدر مہذب کبھی گر کا منہ نہ ڈیکا.
हुए इस कदर मुहज्जब कभी घर कमू न देखा कटी उम्र उठलो में मारे अस्पताल जाकर। ए अल्लाह बंदा तो पकम हाथी को क्यों दई खमस क्यों दई कुरान और सुन्नत और दिन आदि दमियन ज उगरजोल जनाना चिनारी नबे उलिदल अब पुलिता दलार गाड़ी ता तकियाश वाला चे सड़ी बा तेर शो रवाना बशवा और दक शरीयत तालीम रा कर दे रसूल अलैहिस्सलाम सहाबियात तो ये अलई कुन्ना बिहाफात तुरुक दलाली पर तरफ मानी जाई दलाली पर सबानी जाई दी मशरान न तपोसु का दई बच्चे जनानों ला कपड़े राड़ली दुकानों अक्सर दे इंदवान दुकानों न बो अटाए बे वता बे अटाए अगस का बलल अगत बे सेट वे सेटा द कोरोदा ने कपड़े पकार दी अगर वो तवी दासी द दुकान शाह तरफ न कड़काए बवा अगर तरफ न राशा पंडू के बेवलवा गस्तो देखिए ख्वाखे का सादर के पटे का कोरत बे ओड़ली चक्कमी बख्वाखे शो बे इशारे और बाकी बे पटे राड़ली हफकी के मक मुला दे का अमीर सेब दे का हर सोक दे दाता ची दुकान जो कड़े दे राजा बाजार और मेना बाजार दी दोजख बाजारी और बाडू तरी कपड़े चूली दियो भूतान दी पे की उधरवल दिया गई तरी कपड़े चूली तमूर न लरी तो खोर न लरी असी पीमान वाई एदा अल्लाह किताब तनासी वे और ये तमूर न लरी तो खोता बाड़ी जोड़ा कड़ी दा दात माशूम लसा दब वरकाए दात दल सवर काए लगे दा आवाज बा लगी द कद तन वखी में प्रेकड़े परवाह निश्ते कद तन वखी में प्रेकड़े परवाह निश्ते खुद इज्जत ख्याल में साता मल्क द पख्तो दे मल्क सरे और हुसन ची बेसतरशी बेकदरशी जक पुख्तनी मखुन पट साथी खो पेगलो पड़ी उशलवर इराड़िश हुई इस सुक वर तनवाई च कटिश है और माता हर सुक वाई शेख हमगोरा और दी ते सुक नवाई च पटिश है दा आवाज न लगी कुरान और सुन्नत व तगफकारी दा खबरी व तगफकारी दा द मुलियान दुपला शपला दा तरकाय त रुकावट थी ना कल्ला वहाशा चरियम न दा तरक्की दा खो बिदीनाई की तरक्की दा मंगवायु अगर तरक्की पकार दा चे अगर दुनिया किम द खुशहाली हुई अगर कब्र किम द खुशहाली आ मैदान महशर किम द खुशहाली अगर जन्नत की टूल उम्र द खुशहाली दा से खुशहाली पकार दा राजी पर कुरान करीम पदी मजालिसो दे मजालिसो के वे मकसद द अल्लाह बड़ाई द अल्लाह लुई द अल्लाह द नेमत शुक्रिया और ददी माशुमान हौसल अफजाई दा कम च अगई खुशहाली शरागल्लपी दा गई हौसल अफजाई और दा गई दो खानदान हौसल अफजाई नूर ता तरगीब और दारंगी चिकम मदरसा दा जुमात कार पके दे मेहनत ता पीसी लगवली दी ता माल वर करे दे ता द लास खपू खिदमत करे दे पा अग खिदमत खुशहाल होसीगा चे अगी चिदन समरा राउडला अगी मेहनत चिदन असर खारा को अल्लाह दी पखपल दरबार की दा कबूल मंजूर कर दई रुणु तासो आई मुलियान डी रखुरी तासो आई मुलियान तलावाय कना मुलियान डी रखुरी कलवी मुलियान मजी उकड़ी कलवी दी खेट उकड़ी दास्ता चखपल में इसके नहीं कन तासो खखल के हो मंगलों ने कतागार तदी कन के देश तासो खखल के बाजोड़ ने यादो बाजोड़ खो बाजोड़ भाई बुखारा दा अल्हम्दुलिल्लाह ए वही दे अचबे होता है बच्चे इलम तराउबा सा वे दे बस खुरी जखस्ता दा शॉर्टकट क्वेश्चन लरम पदी जस्ता पे न शुम चित्तवा दे डीर खुरी मुलासिब नो डी वी तबलीगियान ओखला मुलियान ओखला से वही नो चे डीर खुरी खुडीर ब मिलावी की कहना और चे गीड़ ओकड़े खुद गीड़ की वे साचूरी कहना से हो बने की और चे दी मजे ओकड़े न था खो खाना जिस्ता बच्चे मजे की ब्या वही यार दे बस खुरी दा तारुज दासमान और दुश्मन के तारुज दे दादन शब्द पकोले ऐसे कर बदी बाने ए करीमे के अज खिजाने गैब ए करीमे के अज खिजाने गैब गब्र तरसा वजीफा खोरदारी दो सतारा को जाकुनी महरूम तो की बा दुश्मना नजरदारी ए करीमो सखी जाता चे द गैब द खजानो ना अंग्रेज ला वरकाए यहूदी सैल इंदुल वरकाए चगस्ता खिलाफ रवानदिस्ता ना फरमान दी
دوستان به څنګه د رزق نه محرومه کی چې ته په دشمن باندې نظر لري ته دشمن له رزق ورکې نو دوستان به د څنګه د رزق نه محرومه کی ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين الله سمر سوال چی دی د دې رزق ما باندې دی ما ته د دمیز معلوم دی ما ته د اوسیدو ځای معلوم دی دا ټول زما په علم کې دی وكيف اخاف الفقر والله رازقي وكيف أخاف الفقر والله رازقي ورازق كل الخلق في العسر واليسر تكفل بالأرزاق للخلق كلهم فللضب في البيداء والحوت في البحر یو عالم وی څنګه زه د غریبین او یریګم څنګه زه او یریګم چې رزق بنئ زما الله رازق دے زما خدای زما مالک زما مولا هغه زما رازق دے هغه د رزق ذمہواری کړی دا سمسریلا پشاړ میدان باندې ورکي او مېله په دریاب کې ورکي نو چې سمسریلا پشاړ میدان ورکي مېله په دریاب کې ورکي نو هغه زما د رزق ذمہواری کړی دا البته دا وسره شته چې لاس او خپه بوای د ضرورت مناسب بوای او حلال بوای دلیل پیدا دی رسول علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی لو انتم توکلون علی الله حق توکله لرزقکم کما یرزق الطیر کدا الله په ذاتم صحیح اعتماد را لے الله بدا سے رزق درکې لکه مرغوله چې ورکې تغدو خماصا وتروح بطانا سار اوزی تش ججوری او ما خام راځي نو ډکی ججوری نو سار اوزی هو نو تب اوزی هو او سبب به استعمالای او بیا به توکل په الله تعالی باندې کوي چې رازق زما الله تعالی دې يرونو اللہ قرآن کریم لٹیم ورکی درس تا بکی نہیں کنا علی پخپل خپل جماعت کی درسونا الحمدللہ شروع دی کوئی بکی نہیں بکن بکی نہیں اے رونو ہاکای لٹیم شتے دے فیس بک لٹیم شتے دے ولیبال لٹیم شتے دے سکواش لٹیم شتے دے فٹبال اگی لٹیم شتے دے پٹی کٹی اٹھائی لٹیم شتے دے چکر لٹیم شتے دے او دا اللہ تعالی کتاب لٹیم ورنکو او کم از کم دو دیرش کرتا من سوال دا اللہ تعالیٰ نکو اہدنا الصراط ایرونو کم از کم سو ادرجی قلار شاہ کم از کم سو را دی ما تا اشعارو جتون را گئی چی اشعار وایا اشعار دو خدای ما پریدا ماشاءاللہ ماشاءاللہ تا ما تا بتوجیح شد قرآن واما ما تا ماشاءاللہ توز گورد قرآن واما ایتون واما اے تبلیغیان نوڑوئی چی کم از کم دو دیرش کرتا منگ پوش پاو رس کی دا اہدنا الصراط المستقیم سوال کو دا کوڑوڑ دی دی متن دی تشریح تا واقعی دا دو دیرش رکات دی فرض او وطر او سنت دو دیرش رکات دی نو اہدنا الصراط المستقیم منگوئی کم از کم زکوئی کم از کم زکوئی چی و سرپ کی چار اشراقو کی دا خیر السرا زحاو کی تاجدو کی تحیت المسجدو کی گبانی مارو تاسم لگ راویخ کما ویو کوستانے ویگوی چیزو خود تبلیغ لنظم وی ولی وی دا اللہ پیغمبر دا پنزوسو نمونزو نا پینزکڑی وی تبلیغیان ڈالا بے پنزوسو تو رسول دا خدای بندگی وی زکا چی اشراق بابا کی خام خاکے خدای وی زخو ویگو پنزوسو نا پینزکڑی وی آسانا وی دیر باری بیا گرانے نو چې دی اوکړه ثواب دی په کې نفل دی نو کم از کم دو دیش کرتا سوال چې دی نو هغه اهدنا الصراط المستقیم کایم د دې اهدنا الصراط المستقیم مطلب څه دی دا ځنې خبرې دا راوي خوله د پاره ابي دیګر مولوي صاحب وایي دیبا لیږي د محلي امام ټیکادار د جنازو دعاګانو تاسو نه یادوم غواړئ زه په خپل امام یم دې کنه په دی باندې اجی صاحب بچه سحرا می تو بینو هغه باغ کړی په نوم اجی صاحب کنه مردان کې یو اجی صاحب یو سړي لپلاک ورکړون لا هغه ته یو سړي پلاک ورکړي اجی صاحب لګ روبه دی را کړی تا ته څنګه پته ورچ چې اجی صاحب وې دا پلک د ظالم اجی دی نو دیو پردیس مکه برانی شي دوا خلق روانول ته سکار نخکاری چې سحرا می تو بیا به کړی او چې مرشي
دی براشي دعا وکړي چې الله حاجي صاحب له 8 واړه جنتونه ورکړي، کور دې د میردین جومات شه. موږ به څه کوو چې 8 واړه دله ورکوي؟ دی په دې رشپېلونو والا بیا دی بخیله که عقیده توحید نشته، عمل د سنتو نشته دی چې څه حرامیتوب دی کړی په دې باندې بخیه. بیا ای د خدای بندګانو، اهدنا الصراط المستقیم کم از کم 22 کرته وایو. راځئ چې د قرآن نه تپوس وکړو چې نیغه لار څه ده. د دې معنا څه ده؟ کلک که موږ په نیغه لار باندې، هغه نیغه لاره څه ده؟ ذلک الکتاب لا ریب فیه، هغه نیغه لاره د الله تعالی کتاب دی. ومن یعتصم بالله فقد هدی الى صراط مستقیم. الله وی زما کتاب ته چې چا لاس واچو د ته د نیغې لارې طرف ته توفیق ورکړی شو. او رب کائنات فرمایي وهذا صراط ربک مستقیما، کله وی وان هذا صراطی مستقیما، کله وی انک لتهدی الى صراط مستقیم، کله وی فاستمسک بالذی اوحی الیک انک علی صراط مستقیم، کله وی ان ربی علی صراط مستقیم، کله وی والله یدعو الى دار السلام ویهدی من یشاء الى صراط مستقیم، کله وی ان الله ربی وربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم، کله وی ان الله هو ربی وربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم، کله وی واتبعونی هذا صراط مستقیم، کله وی یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، او کله وی الم اعهد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان انه لکم عدو مبین وان اعبدونی هذا صراط مستقیم. اے آغا نیغه لاره چې زما کور ته راغلی وه، تا ته حق پرستو هغه وخت په وخت ښودلې وه، تا سره د عقله هغه ولې پرې ښودلې وه، او ته په کم دلیل زما د مینې دعوې دارې ما ته بانې مه کړه، زه دې پیژنم غدارې. الله دې موږ غدارانو کې نه راولي. رسول علیہ السلام حدیث میں ویلے ہو خیرکم من تعلم القرآن وعلم، تاسو کې بهترین هغه څوک دی چې قرآن کریم زده کوي او نورو ته ښیي. دا استادان بهترین دي، دا شاګردان بهترین دي چې دوی زده کو او نورو ته به ښیي، او موږ او تاسو به دوی سره کلک ولاړ یو. آیات کریمه چې کوم ما لوستلی او ما ویلی سبحان الله، لږ متوجه شه، لږ متوجه شه. ومن یعمل من الصالحات، الله وی چا چې نیک عملونه وکړو، نارینه وي او که زنانه وي، دا الله کتاب ویل دا نیک عمل دی. دلیل سورۃ نحل کې هم دغه آیت کریمه راځي، بیا وی فاذا قرأت القرآن، دا دلیل دی چې قرآن کریم لوستل نیک عمل دی، ځکه پسې ډایرکټ راوړو کنه. نو من ذکر او انثى وهو مؤمن فاولئک يدخلون الجنه ولا يظلمون نقيرا. الله وی دی به جنت ته ورځي او په دی باندې د اډوکي د کجوري چې کم داغ شا طرف ته معمولی غونه ټکه دی هغه مقدار کې ظلم بنه کیږي. الله تعالی دې ما تاسو په دې کې چې دن اگر راولي، الله تعالی دې د قران کریم دا خدمت قبول او منظور وګرځي. دې ځای کې چې کم مدرسه ده، قاری صاحب دې هغه سره ملګری دي، ورونو تاسو ټولو ته دا دعوت دی او زمونږ مدرسه جامعه زوم ستاسو دې ځای دلته پاتې شوی یم، جار کې پاتې شوی یم، موږ ستاسو شکریا ادا کوو، تاسو ته به راځو او یو بل سره به دا د قرآن او سنت خبرې اړو راړو. الله دې قایي صاحب او نور استادان چې څومره وفات شوي دي الله دې د هغوی مغفرت نصیب وګرځوي. دې مدارسو ته توجه کوئ او د خپل مال نه څه حصه هغه دې کې ور ولګوئ چې چا لګولې ده هغه پې خوشحاله شئ، د لاس او خوښ خدمت وکئ. الله تعالی دې موږ ته خپله رضا نصیب وګرځوي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. سبحانك اللهم وبحمدك. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله زمون گناہوں معاف کی، الله دا حاضر مجمع ټول وبخي. الله کورونو کې زنانه دي مين د خین دي تور سره الله په دې انتظار باندې دي، الله دغه مغفرت نصیب وګرځي. حکم بچی چې د الله کتاب الله ستا کتاب سر ته رسول دي، چا چې دې کې څه قسمه مهنت کړې دي الله ټول اجر عظیم ورکړي. الله زموږ د خپل رضا کارونه والي، قرضداري د قرض نه خلاص کړي. الله څوک څه قسمه پریشانو کې مبتلا دي
هغه پریشانای دغه ختم کړي یا الله. یا الله بیماران دي شفای کامله عاجله د خپل دین د خدمت لپاره نصیب وګرځوه. الله زموږ رشتہ داران متعلقین مور او پلار خپل خپلوان هغوی مغفرت نصیب وګرځوه. الله زموږ استادان چې کوم وفات شوي دي د هغوی قبرونه د رحمتونو ډک کړه، چې ژوندي دي الله په عمرونو کې برکات کا. الله څومره مسلمانان چې وفات شوي دي الله د هغوی مغفرت نصیب وګرځوه. نور رحیم جان مولانا صاحب الله دې غریق رحمت کی، الله دې مغفرت نصیب وګرځي. نور چې څومره ملګري وفات شوي دي الله دې غریق رحمت کا، یا الله دې غریق رحمت کا. الله زموږ د خپل رضا کارونه والي، الله زموږ خاتمه په ایمان کې. صلی الله تعالی علیه وسلم.